د شپې داستان. سپیڅلې نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو او په ځانګړي ډول د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشي او له رنګینې ډکه شپه مو په خیر. دا د یو وار بیا مو زه سلمي ورور د بغداد ناوې په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. د درېیمې هجري پیړۍ او د جلۍ پر غاړه پروت پخواني مدینة الاسلام په لمنو کې د عباسي خلافت ته انزوا سرکونه، دا هغه څه دي چې مخکښ لیکوال طارق حسین په دغه تاریخي ناول کې رانغښتي. د دې تر څنګ په دغه په زړه پورې ناول کې د بغداد عروس البلاد په محلونو کې د زندۍ مینې او مړه ژوند د خلافت وروستۍ سلګۍ ثبت شوې دي. هیله ده د دغه په زړه پورې ناول د تیرو برخو ملتیا به مو کړې وي او د نن شپې داستان تر پایه به هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان دا برخه راپیلوو. ابوبکر فردوس ته ورکړی و ډېر یې خوښ و، پراخه او ښکلی و. دوه وړې باغچې او یو ستر بڼ یې لرلو. په دواړو باغچو کې دوه ښکلې فوارې جوړې شوې وې. فردوس په دې ډېره خوښه وه چې مور او پلار یې هم له هاشم څخه خوښ و. غوښتل یې چې ژر ابوبکر جرګه وربلېږي. یوه ورځ په همدې فکر کې وه او له ډېرې خوښۍ په نڅا شوه چې نجمه شاته ودرېده. فردوس هیڅ خبره نه شوه چې نجمه څنګه راغلې. د فردوس په سترګو یې لاسونه کېښودل. هغه ډېره حیرانه شوه چې دا به څوک وي. خو فردوس وویل، نه پوهېږم چې تاسو څوک یاست. نجمه یې له سترګو لاسونه لرې کړل. فردوس شاته وکتل او د سترګو په وړاندې یې نجمه ولیده. بی بریده خوشحاله شوه. دواړو یو بل ته کلکې غېږې ورکړې لکه دوه ښاپېرۍ چې سره غېږې وتې وي. نجمې وویل، څه خبره ده چې دومره خوشحاله یې؟ خو زه به یې درته ووایم. فردوس ډېر په ناز وویل، سمه ده، ویې وایم. خامخا هاشم ستاسو له کورنۍ سره کومه خواخوږي کړې ده. ستا مور او پلار یې دومره ځان ته رانږدې کړي دي چې ستا ورکولو ته هم چمتو دي. له دې سره نجمه په خندا شوه. فردوس حیرانه شوه چې نجمې ته دا خبره چا کړې ده. غلې ودرېده. نجمې وویل، ته حیرانه شوې، راځه چې له اوبو سره خوا کې کینو. دواړه کېناستې. نجمې وویل، که ووایم چې هاشم تا ته دوکه درکړې نو خفه کېږئ خو به نه؟ د فردوس څېره له نامعلومې ویرې ډکه شوه. له سترګو یې اندېښنه ورېده. له خولې یې بېواکه ووتل. څه؟ څنګه دوکه؟ نجمه پوه شوه چې د فردوس زړه یې مات کړ. ته خو وویرېدلې، څېره دې بدله شوه. زما موخه له دوکې دا نه وه، هغه له تا پرته ژوند نشي کولی. په رګونو کې یې د وینې پر ځای ستا مینه ګرځي. که ترې خفه شي نو له ژونده به لاس واخلي. نه هیله کوم داسې مه وایه، زر کاله دې راته ژوندی وي. نجمې په خندا وویل، ته دې ژوندی وي. پخوا به یې درپسې جرګه رالېږلې وه خو دوو خبرو ایسار کړی دی.
لومړی خدا چې هغه تا ته یو څه غلط ویلي تر څو یې چې اصلیت ونه پیژني او وی نه بخي تر هغه اوبه جرأت ونه کړي او بله دا چې کله یې وبخي له خلیفه به اجازه اخلي. فردوس په حیرانتیا سره وویل له خلیفه اجازه؟ تا ته نه ده معلومه چې د سترو کورنیو هلکانو او نجونو ودونه د خلیفه په خوښه کیږي؟ نه ما ته نه ده معلومه. هو همداسې کیږي، خو لومړۍ خبره په تا پورې اړه لري. او زیاته یې کړه، له تا یې خپل اصلیت هم پټ کړی او نوم یې هم ناسم درښودلی، وبه یې بخې. فردوس یوه شېبه غلی شو. فردوس په شوخۍ مخ ور پورته کړ، ویې ویل خو په یوه شرط چې ته به یې سپارښتنه کوې. همداسې یې وبولم، او که یې ونه بخښم بیا بس له زړه دې یې وپوښتم. فردوس وویل چې ته یې سپارښتنه کوې نو اړینه ده چې بخښم به یې. ته پر ما احسان کوې که داسې نه ده؟ فردوس وویل خو هغه وخت به یې وبخښم چې ته یې سم نوم راواخلي او را ویې پیژني چې څوک دی. د همدې لپاره خو راغلی یم، نو هیله کوم ژر ووایه. نوم یې ابوبکر دی. فردوس ډېر تعجب وکړ چې دا نوم خو دې ولیعهد دی. زړه یې ودرسېد، خو بیا یې هم وویل ابوبکر. ستا له تعجب څخه پوه شوم چې ته یې له نومه سره بلده یې. هو، خو ما د ولیعهد نوم ابوبکر اورېدلی و. سم دې اورېدلی و، په خپله ولیعهد دی. فردوس بیخي غلی شول. نجمې وویل ګوره پښېمانه نه شې، تا د بښنې ژمنه کړې وه، خو ولې یې نوم او اصلیت نه راته ښود؟ له دې کبله که له لومړۍ ورځې یې درته ځان پېژندلی وای نو کیدای شي چې له دې کاته دې ورسره نه وای کړي. اوس چې سره له نږدې پېژنئ نو ځان یې سم در وپېژند. فردوس وویل خو چېرته زه او چېرته ولیعهد؟ هغه ته ووایه. نجمې خبره ور پرې کړه، داسې ولې وایې؟ که بښنه دې کړې وي نو هغه خلیفه ته وایې او راضي کوي یې. له دې خبرې سره نجمه ولاړه او فردوس په فکرونو کې ډوبه شوه. له ځان سره یې ویل چېرته د عباسي کورنۍ د پاچاهۍ وارث او چېرته د معمولي ملک لور. په همدې فکرونو کې و چې ابوبکر راغی. ویې ویل مجرم له تاسو بخښنه غواړي. فردوس ولیده چې د شهزادګانو په جامو کې و. ویې ویل ولیعهد دې ما نه شرمنده کوي. شرمنده زه یم، بښنې ته راغلی یم، ژوند مې ستا په لاس کې دی. فردوس وویل تاسو د پرمختګ په ځینه پلې ښئ، لومړی د ساتونکي مشر، بیا ستر افسر، اوس ولیعهد شوي. ابوبکر وویل صبر مې کړی و ځکه مې پرمختګ وکړ. له دې خبرې سره فردوس وخندل. ابوبکر وویل هیله کوم ومې بخې. څنګه به دې نه بخم، ته ولیعهد یې. زه د نورو لپاره شهزاده او ولیعهد یم، خو ستا لپاره حشیم او د نجمې د ماڼۍ. فردوس وویل سبا بل څه نه شي چې ته وایې کیدای شي. له دې سره ابوبکر توره راویسته او فردوس ته یې ورکړه. ویې ویل د دې مجرم ژوند اوس ستا په لاس کې دی. فردوس توره وانخیستله، غټې تورې سترګې یې ابوبکر ته ور واړولې.
ببکر وویل نه ته ولی تکلیف کوي ځان ته به پخپله سزا ورکړم. له دې خبرې سره ابوبکر توره اوچته کړه. فردوس یې له لاسه توره واخیسته. وبیا وویل دا څه لیونتوب دی، په زوره بښنه غواړې که په مرګ مې ویروې؟ ابوبکر وویل زه رښتیا وایم، که مې ونه بخې په والله چې ځان به ووژنم. ته زما لپاره حشیم یې او ما بخلی یې. ابوبکر له خوښۍ لوړه خندا وکړه. ویا ویل زرزلی مننه، او زه ستا لپاره د تل لپاره حشیم یم. نجمه د ګلونو له دیوال څخه راووته، د دوی څنګ ته راغله. ویا ویل ښه نو، ته زما د ماڼۍ د ساتونکو. له دې خبرې سره درې واړو وخندل. نجمې وویل فردوس ډېره مینه ناک نجلۍ ده. بلخوا ابن القمی اندېښمن هم و او غصه هم. خلیفه یې وړه غوښتنه نه وه منلې. شفق او د هغه د ملګرو د پریښودو امر یې ونه کړ، او د ابوبکر د بندي کولو او وژنې په اړه یې هم څه ونه ویل. دې کار هغه یوازې د خلیفه نه بلکې د هیواد او اسلام دښمنۍ ته هڅولی و. ټوله شپه یې همدا فکر کاوه چې څنګه خلیفه، شهزادګان او هغه شیعګان چې د ده خبره یې نه وه منلې له مخې لرې کړي، سخته سزا ورکړي او ویې وژني. په پایله کې یې خپل همدا فکر چې مغولو ته په بغداد د برید بلنه ورکړي زړه ډېر خوښ شو. مغولو ته چې تاتاریان هم ویل کېږي، پر خراسان یې حمله کړې وه. ډېر بېرحمه او سخت زړي وو. کوم لور ته چې به یې مخ کړ، له واره به یې په لوټلو، وژلو او بې حیایۍ لاس پورې کاوه. دا مهال د مغولو پاچا هلاک و. د وګړو وژل به یې ډېر خوښېدل، خوند یې ترې اخیست. د انسان وژنه ورته مشغوله ښکارېدله. څوک چې بېرحمه وي په ژمنه هم وفا نه کوي، له کرکې ډک وي. مغول همدا ډول قوم و. د ښکلا او شتمنۍ وږی و چې په هر ډول یې کولای شوای ترلاسه کول یې. هلاکو له قلعه الموت خبر شو چې پکې د باطني ډلې مشر حسن بن سبا ډېره شتمنۍ جوړه کړې وه، او له لرې لرې یې ښکلي پیغلې او پیغلوټې راوستې وې. له دې وروسته پاچایانو یې هم همدې ته کار ویلی و. هلاکو د شتمنۍ او ښکلا د ترلاسه کولو لپاره پرې برید وکړ. باطینه ډلې ته قرامته او اسماعیلیه ډله هم ویل کېږي. په حقیقت کې باطینه ډله د اسماعیلیه ډلې یو خاخ و چې د حسن بن سبا لخوا ډېر مضبوط شوی و او ټینګ حکومت یې جوړ کړی و. خو لمړینې وروسته یې ټینګښت له منځه لاړ، ټول توان یې له لاسه ورکړ. کله چې هلاکو برید وکړ، ډېر په اسانه یې هر څه ترلاسه کړل. مغولو چې به کوم لور ته مخه کړه، بربادي، تباهي، وینه تویدنه یې کوله. خدا چې د عربو نوم ډېر قوي و، له مسلمانانو وېرېدل، نو ځکه یې پر بغداد حمله نه کړې. ابن القمی ټوله شپه سترګه پټه نه کړه. همدا سوچونه او فکرونه یې کول چې څنګه له خلیفه غچ واخلي. سهار چې پاڅېد، له لمونځ سره خو یې هېڅ اړیکه نه درلوده. یوازې هغه نه بلکې ټولو بغدادیانو لمونځ نه کاوه. ټوله شپه به یې سندرې او نڅاګانې کولې. له وزیر څخه نیولې تر یوه عادي شخصه پورې همدا حال و. پلار به د لور په نڅا او سندرو ویاړ کاوه، هېڅ چا لمونځ نه کاوه. د ګوتو په شمېر خلکو په ټول عراق کې لمونځ کاوه. جوماتونه تش وو او چا به سر هم نه ور ښکاره کاوه. لنډه دا چې بغداد څه چې ټول عراق په نشو او مستیو کې ډوب و. ابن القمی وزیر و، له دیني کارونو سره یې هېڅ اړیکه نه وه.
کله چې وزګار شو حجره د نورو ورځو په خلاف نن وختي چې لمر څیره وهلې وه راپاڅېده. دا چې ټولو خلکو به د شپې ناوخته پورې خپل مجلسونه ګرم ساتل نو ځکه به ناوخته پاڅېدل. ابن القمی د شپې سترګه نه وه پټه کړې نو ځکه یې سترګې سرې وې. حجرې ترې وپوښتل، پلار جانه څه خبره ده؟ سترګې دې ولې سرې دي؟ کومه مهمه خبره نه ده، بې خوبه شوی یم. خو لورې ته څنګه وختي راپاڅېدلې؟ پلاره، سهار مهال مې خوب ولیده، له ویرې مې له خولې کوکې ووتې، له سترګو مې خوب وتښتېد. لورې څنګه خوب؟ ډېر بدرنګه او بد شکله خلک له ښاره د باندې ولاړ وي، ښار ته د ننوتلو کوښښ کوي، ټول بغداد غمجن وي. هغوی په دروازو او دیوالونو راواوړي او له یوه سره وژنه پیل کړي. نر، ښځې، ماشومان هیڅوک هم نه پرېږدي. د وینو سیند جوړ شي، دا وخت زه په دې سیند کې وغورځېږم. ته مې هم ولیدې، تا ته چغې وهم چې ما وژغوره، خو یوه څپه راشي او ما درڅخه ډېر لرې یوسي. حاجرې په ویریدلي انداز د خوب پاتې برخه داسې بیان کړه: یو بد شکله سړی ما پسې شي، زما له خولې چیغې ووتې، ډېر وخت بې کابو وم. ابن القمی وخندل، ویې ویل: لورې، خوب یو ډول خیال وي. د شپې دې د مغولو خبرې واورېدې، هماغه دې په ذهن کې وي او د شپې د خوب په ډول درښکاره شوې. پلار جانه، مغول بد شکله او ویرونکي دي؟ نه، هغوی هم زموږ په څیر انسانان دي، خو وحشي او بېرحمه ضرور دي. پلار جانه، ډېره ویرېږم چې په بغداد کې د وینو سیندونه ونه بهېږي. لورې، ما خو درته وویل چې مغولو ته به بلنه نه ورکوم، زه نه غواړم چې آباد وطن ویجاړ شي. خو د خوب په لیدو مې ډېر زړه ویرېدلی. لورې، مه وېرېږه، تر څو چې زه یم هېڅ به نه کېږي. ښه، پرېږده، نن راباندې سندرې واوره. ابن القمی خپلو وینځو ته اشاره وکړه او د ټنګ ټکور امر یې وکړ. لږ ځنډ وروسته وینځو ټنګ ټکور برابر کړ، حجرې نظم پیل کړ. ډېر خوږ آواز یې و. له سندرو وروسته پاڅېده او ښه نڅا یې وکړه. پلار یې هم ستاینه وکړه او داد یې ورکاوه. له حجرې وروسته یوې ښایسته پیغلې په ښکلي غږ سندره پیل کړه. ابن القمی ته خوب ورغی او په ناسته ویده شو. حجره او وینځې ترې لاړې. دا ورځ ابن القمی تر غرمې ویده و. کله چې پاڅېده مخ او لاس یې ووینځل. ورځ تېره وه، ډوډۍ یې وخوړه، بیا په فکرونو او سوچونو کې ډوب شو چې لیک ولېږي او که نه. د حجرې خوب هم مخې ته ودرېد. دی هم پوهېده چې د مغولو په راتګ سره به د وینو سیندونه وبهېږي. د خپلې کورنۍ په اړه هم ورسره اندېښنه پیدا شوه چې مغول به ورسره څه ډول چلند کوي. په دې ورځ یې هېڅ هم ونه شو کړی. شپه شوه. دا شپه یې هم د تېرې شپې په څېر په ویښه په فکرونو او سوچونو کې تېره کړه. کله چې به د خلیفه رټ ځواب ور په زړه شو، بیا به یې غوسه راوپارېده. بالاخره یې د مغولو مشر هلاکو خان ته داسې لیک ولیکم: عباسي خلافت د له منځه تلو په حال کې دی. په بغداد کې د مقابلې لپاره پوځ نه دی پاتې. ملت د بغداد له خلافت څخه ناراضه دی. زه د خلافت لومړی وزیر یم. زما له کبله په بغداد او عراق کې امن دی او زما شتون دی چې دا خلافت یې تر دې دمه را رسولی. ستا خواخوږه یم. دا موقع ستا د حملې لپاره بیخي وړ ده. پوځ او د عراق اوسیدونکي ستاسې راتګ ته سترګې په لاره دي. زه ستاسو خواخوږی او مخلص
مؤيد الدين ابن القمي د عراق لملي وزير. ابن القمي څو ځلې لیک ولوست، ډېر ښه ورته وبرېښېد. خپل یو تن یې لومړی په هر څه پوه کړ او وروسته یې د پیسو وړاندیز ورته وکړ. د پیسو په زور یې د خراسان په لور ولېږه. لیک یې خراسان ته ولېږه او دی د ځواب په تمه کېناست. شپې داستان خپرونې درنو مینهوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دغه په زړه پورې ناول له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لویو مهربانه لاس سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.